پله را سوایید پروانښت تا چه پخ پله را سوایید پروانښت تا نور بسکړې په جهان د چا پروا الحمد الرحمن باباوي چې کله سره د ځان په عزت بی او بی‌ عزت باندې نه ای او خپل عزت اهمیت ور سره نه ای ناغه د بلوم دی عزت او د آیاخ یا نساتی مطلب دا چې درون سره ایادار سره چې خپل عزت باندې اړیا ني اغه بدبلوم دا دایا او دی عزت خیال ساتي دا, دا احاديث د پیغمبر صلی الله علیه و سلم دا درس دي مشارق الانوار کتاب دي دا غنه وایو دا اغه کتاب دي چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اغه حدیثونه راغست دي را نقل کړي دي چې پیغمبر علیه السلام په زبانه مبارک باندې سویل دي یعنی اغه تقریوی حدیثونه د نبی صلی الله علیه و سلم وای او د بخاري او د مسلم شریف یعنی مطلب دار په کتابونو کې د احاديثو د ټولو نه کاره کتابونه د غدواړې نه د حدیث ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام داو چې بای کتابو بوبانه خپل جد پرکو نه رده تعالی بده نو باقی ماندو بچی دی هغه بندوا ما بل مسلمان ته फायदा والینو خبي او با د سکلونب منی کنه که یو سړی اسکی یا سرویس کی ندام منی کول دا بندولو یا د غیان خلق بندولو غیا چلنور کول د یو ډیر کمزوري او یو ډیر لاندې عادت ته پیغمبر صلی الله علیه و سلم دل تداوی ګوره دا د بخاري شریف او د مسلم شریف دا حدیث ته لا تمنعو ابذل المایه ما منی کاوی تاسو هغه سی وای او بو لتمنعو به افضل الکلیم او ر ده د پارا چمني کاوی تاسو هغه سی وای غیا میا نو دام غلطه دام یعنی او بو منی کوله د چا ساروله نو ور کوله د چا فاصله نپره خو ده چا باندې وبوده چا په فصل باندې باندې له دا کمزور خوی د دا, دا پریوت خوی د کارم کوي دغه شانتي د چا سرو د غیان اړو له د ورشو نه باندې له یا دغه سکه یو سړی راضی او عام واخه ما خدي او دا غینه واخه وڑی نو دام یو قسم له یو کمزور خوی د چا سړی په یو موټي او پان واخه باندې یو بندس پکې او شړی دا بل حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه و سلم دا سره چې دې کوي تاسو منخته تا م کوي او منخته خو ښه ده منخته د مریم مور ام کړي وای چې رب انی نظرته لکما فی بطنی محررا یا الله پاکه زما چکه مولاد ده الله ته مال نارینه اولاد راکی نو استاد دین د پاره بوقفی او بیا رستما شومه پیدا شو قرانم وی او نظرتم من نظر فان الله يعلم من اخته عبادت ته چي د الله په نومي ها دل ته پیغمبر علي سلام من اخته مکوې څه مطلب دا سه منختا چې توې په دې بدل الله تقدير بدليږي زما دا شر به په خير باندې بدليږي او روز تو مثال بیا غا کار دی ونشي او ته د الله نه گیلې کې تدالان امره وریږي نو تاوان بري تاوان وشي او کارو نشه نو چه کله ته بیا روستو تدالان گيله کې او غير وينو منخت ته دي جات نشتا بل خبره دادا چې منخت ته عبادت ته او منخت ته کيوم نو داب يواز د دا الله په نومي د بل چا په نوم باندې منختہ دا ناروا ده چې الله پاکه کزما ده کاروشه نو یا الله پاک استا پنوم باندې بدای چيلي علالم د بي زبا علالم يا الله دا دوره پیسې به صدقكم ندا منخته ټیک او ثوابي عمل له خو د اس خيرات نا غورنه دي د ما نخته کې غستا څه غرض دي د کې غستا مخه تسوي نيته او چې دا بل ما کويږي سلالج س اسرا او اسي صدقته دا د الله درزاده پاره اغه د منخت نومډي راغوراده لغه پیغمبر صلى الله عليه وسلم دلته فرمایي چلا تندرو ف ان النذرا تاسم نخت مکوي دکا د منخت چدا لا يغني من القدر شيئا دا د الله غا تقدير اړول نشي او زاروم دا الله غ مصیبات او ثانا پمنخت باندې غوري او ډی نه ک الله تعالی یې مقرر کړی دا پمنخت باندې ال کیږي غوري نه وانما یستخرج به من البخیل او به شکه پدې منخت کې د بخیلو د شوم سړی کله تاوانو مشی دا غن ولګي پیسې یانه مطلب دا لري چې سخی سړی باغي چې هغه به د منختم صدقه کوي او بخیل سړی اکثره دای چې دې barganing ki chekada chalo shuna biya bada kuma aw ka da ga kar ushi wo ma alla wala zwi warum ki nabiy chi dina lalai alla kamiyabum ki no dewi da number me kamidi ka char ta gadra muradi purum shi na gi ke biya da zand da bachkula da para bani jorai da bal hadis te da nabiy sallallahu alaihi wasallam che aw zal peghambar alay salatu wassalam da khandak pa aga jang ki sur wal dorana khulali ader ogaw صحابه کرامم دا ک سخت روده وي او یو قسم ل حالت جنگ نو پیغمبر صلی الله علیه و سلم په دې حالت باندې جابر رضی الله تعالی عنہ پوښو چې نبی علیہ السلام باندې لوګی تیریږي نو کور ورکرایو چې لای واغی لا لا کلا او د ودرې سره اول ورکر او زنان ته او ودا اور خوشتکا او پیغمبر صلی الله علیه و سلم له دعوت ورکوم کمر غره دوه وسارین را بشي او میلمانه بکوه پیغمبر علیہ الصلات والسلام له چ دعوت ورکو نو پیغمبر علیہ السلام صحابه ته زر کسانو وی د جابر میلمانیو او زوبه جابر رضی الله تعالی انحو سره غام شو چې زما خو کاټویدہ او یو چله دا او دا خو زر کسان دی او اولوم دو درې سیر دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او د وی جابر دا سکاروکا چې کاټوې برکو زیننه د غرینا او ري ترسو زنیم درغلي لا تنزلن برماتکم نبرکو زوي تاسو اغ خپل کاټوې دان غرینا کاټوې با باندې پن غری باندې پرتای ولا تخي زن اجینکم او نب تاسو پاجا به هغه خپل اړو د اړو نه با ډوډېم لا نه پخوي حتا اجي ا تر دې pore نبی عليه السلام چې زرا شما چې زن امراغلي پیغمبر عليه السلام راغې دعا وکړه پیغمبر عليه الصلاه والسلام پاغي باندې دم یو قسم لوي چاو خپل د خلينه پاغي قصاص کی لاړی مبارکي شامل کړی او د نبی صلى الله عليه وسلم دا دعا برکتو معجزه ود نبی علیہ السلام په دغه سونو صحابه و, و د لیدلیو چې زرو کسانو اغه ډوړې خړلیوا نډوړې خلاص شوي وا او نه کاټوي کې په خړې خلاص شوي بلکې جابر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې کاټوي اکا شانته ډاکوا ډاکوا او زرو کسانو خړډوړې اغي ماړشو بیا مړه کپاتې شو دی توې معجزه د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم او دا مشوره معجزه ده بخاری شریف کې مشتا مسلم شریف کې هم دا روایت شتا منکر د دې معجزات او د پیغمبر نچوي هغه به مسلمان ورنی به بل سو کی دا بل حدیث ته د پیغمبر صلی الله علیه و سلم چیاو هغه ځنا نه چاوند یا مل دے او یا خاون پرې خېدا او بلغه زنانه چې پیغله ده پیغمبر علي سلام وي کده پیغله ده او کده مطلب خاون پرې خېدا او دا مطلب مشره خدا ده خچداغي د نکاح پروګرامي نو د پیغله نوم تا پوسو کې اجازه ته واړې او د دې کونډه نه یاد دې مشره نه اوم خدا خبره بي چې فارق وای دا مشرب بالکل پکولو او پاک او الفاظو بانيوي چې او زما اجازه ده او دا چکم پیغله ده نو د دې د پاراستر په خاموشي چې تاسو تهو کې چې ستاره د نکا پروګرام دی دغه شانتي پلان کې سره ته بخبري اختیار ما تراکه دی دغه شان کوم نو چې خاموشي اختیار کې نو دا دغه اجازه ده ګور پیغمبر صلی الله علیه و سلم دا آداب بیان کړیو ځکه جون خو بداجینه تیری کنا نو د علاق نه ہوتا پو اسکی اخو خو خې د ګوري سیده نه د دې جنې امص حق د دیمص زړه دې او دلم اسلام مطلب دار چیو اختیار ورکل دې کنه خا چلا ثنکه الایمو ایمو نکاب نکیږي د مشرخځې د واده شوی خځې چېغه کونډره او یا طلاق ده ومشردا حتا توست امره تر دې پوري چداغي اجازه تواغستی شي او هغه کولاو امر او کی حکم وکي چې او ټیک دا ولا تنکه حل بکرو او نه پیغله جنې چکم دا نوې 나와 د شوهې پیغلا د اغه نه بم تاسو کیږي نو علاغي بداغي نکاح کوي داغي د مرزينه بغیر بعد اغي رښتنه وګورو تا حتا تو استذن تر دې پوري چې اجازه تو کی صحابه او االن نبی دا پیغله خو شرمیږي نو څنګه به بلارت ویچتا دي اجازه ته کانا قالو یا رسول الله صحابه وې اې د الله نبی صلی الله علیه وسلم وکيفه اذنو ها څنګه بيداغي اجازه دا پیغله اجازه څنګه ور کوي کانا ایا د وجهو ګران دا, دا قال انت سکوت پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې خاموشي وکي ته ته پوڅو کې او, او سیو نوي نه اوځړللو نې ان کار وک نه, نه چغيواله او نه مطلب دا د چ دا وې چ لو په سوچ کوم نو دا خاموشي چ کم ده دا اجازه ته انو زمونږ خلکو به دا سه کول چ او به ته باسل یو زه ته تل ومونکا ترلو د جنې نبی او باسو ماوي او پکې نشتا دګیچې نو وخت شګنټنی مو وخت ير شو اته غراب شو نه ما خو مخ باچو ادا دې دېوال یو درادو کو ا کاکا راي غاله پناوي را سابله گزارو کوي او نکه او بلې او زه کې داسه وا چيري او نه کوله نجور بلې جنې وا غوي د تیار امراله دا او نکه هغه په خپل وي او او سيدا کنه نو دا دي د اجازت نشته چې نه خامخه ایست یست وباسي او اوتن وباسي دغه او دي د خاموشي بس دغه داغي اجازه ته د ايا د وجنا دا خبر سعید چې هغه بداس او نشي کوله دا بل خبر د نبی صلی الله علیه و سلم چې ګوره ک په جاهلیت کې چې قسم خړلې ده نو د هغه قسم چې کله ده اسلام تر هغه نه پابندی نشتا د جاهلیت قسم چې زب مشر کو ما د جاهلیت قسم چې زب مثال قتل کو ما یا غلطکار باره کې چې سره وعده کړی ده نو نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي دا حدیث ته د مسلم شریف او د جبیر رضی الله تعالی عنہ روایت ته چې لا حلف بالاسلام نشته د اسلام کې دا غا قسم پابندی چې په جاهلیت کې کم خړلې شویو غلط قسم وایم هیل فين کان په جاهلیت او ارغه قسم چې د خیر د پاره و دا خیر دا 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 قسم چې زبده کمزورې امداد کوما د دې خبرې قسم چې زبده الله درزا د پاره عبادت کوما په جاهلیت کې را قسم کړه کان په جاهليته لم یزیده الاسلام الا شدد نزياتیږي اغا په اسلام کې مگر سختی یعنی کله چې اسلام راغې نو د خیر غا قسم چې د کم کړه غلا پوښو وڅ بخامه خدای مظلوم امداد کې وڅ خامه خاط چې د خیر کم قسم کړه دې آګه قسم به پورا کئ الله دې زمانه راضا شي او الله رستا سون راضا شي